شاپر په ټول اوسه توس تا شاپر نن دوه لمه ایلیه مشهور د کاپوته په دینر کې د لوکاش کومره او شینو استاد دې دې څه څه خبرې وکړو چې د کوم کوم ځای نه وته خلک راسي او د کاپوت فلم مشهور دی نو تاسو به موسرا د نور اوسه چې تاسو ما او دې لا په شو په شینو کوم وسات کوم خلک راغلي دي دغه نه مت په شینو کې مرحبا انا سنت په بار شره مسافر ته سلامونه کوي السلام علیکم خوش جمعې ورن لگا کمی ها جمعې ورن مرني ها علي توان لگ فرش ګرش ها تین چار سنه پر جنه مزه ډېر مننه تاسو ته ډېر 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 ډ
مكان دي سمو دار وش والي طيب مش بقى على مكيه او دي كباب دي كم كم زين خلق راسي هلا يا دار دي خلق راسي كم سوي انا غادي انجلند انا بار بار خدمه راسي من خلق راسي كباب ها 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 او خوشالي بدي كار كده الحمد لله دو دو كباب دو كي ماي تو نور له تو انا صابنا على ودي ها يو كباب مبارك السنة كباب مبارك مفتاتي أخذ كباب بخير ويبقى أو غير رشي بدفعني أو دير خلق التعريف كي جيرا واتي كي دلتري متاسو سوايا خلق خلق هو هو قول دير من دارو كباب خلق أو دير مشاوه دي بس بدي علاقة باني دي بروت أو بدارو كي رمبيلي دي أو بدي علاقة باني مفتات مميادي كي دي كباب مبارك أو ببار دي كسوبي مسافر دي كسلامنا لگينا وتكونوا يا ران دوتان تسلامنا كم ببار مكوري دي او مل کے تبدیلی میرا غسن ہے عمران خان کو Okay, the next minute, انتظار کریں. Okay, mama.